انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده زه درته یم د مستو خو د ژوند د هر یو رنګ سره یاري ده دا ځکه کور و ګور او پېښور درې واڼه یو دي زما د باباګانو د رنګ سره یاري ده ته ای د پښتنو پښتونه خدای را مدد شي ته ای د پښتنو پښتونه خدای را مدد شي د ژوند په سمندر کې مو نهنګ سره یاري ده سلامونه ملګرو ویس کرنی یم د کرنی ټي وي په شبه د یخ فني تاسو ته مخاطب یم اباسین صاحب لراغلی ما څه د تعارف محتاج نه دي نو نور خبرې به اباسین صاحب په خپل وکي سو خبرې وکړي راته سو غزل راته وایي ګرانه زه به څه ووایم درته خو زه به درته شعرونه ووایم په دې چې خبرې خو دومره ډېرې چې نه ختمېږي شعرونه زر ختم شي د درد سره تړلی محبت دی ځکه خوږ دی د درد سره تړلی محبت دی ځکه خوږ دی د ده هم د ښایست عمره قیمت دی ځکه خوږ دی او ګلونه او خوشبو را باندې ګران د چا په مخ دي ګلونه او خوشبو را باندې ګران د چا په مخ دي د ساز مې د جانان سره نسبت دی ځکه خوږ دی او اسمان چې کله وبریښي خندا دې را په یاد شي اسمان چې کله وبریښي خندا دې را په یاد شي باران خو ستا د حسن تلاوت دی ځکه خوږ دی مننه جي مننه او مرګې خو د جانان غېږې له تله دي خوشحالي ده مرګې خو د جانان غېږې له تله دي خوشحالي ده ژوندون خو له جانانه عبارت دی ځکه خوږ دی او په ټوله پښتونخوا کې ډېر خوږ ژبې بلبلان دي په ټوله پښتونخوا کې ډېر خوږ ژبې بلبلان دي دا ستا په اباسین کې صداقت دی ځکه خوږ درد سره تړلی محبت دی ځکه خوږ دی د ده هم د ښایست عمره قیمت دی ځکه خوږ دی ما د ارمانونو شور ته مه بوزه ما د ارمانونو شور ته مه بوزه دشتې ښه دي بیا مې کور ته مه بوزه او مخکې وزر را چې زړه مې جمع شي مخکې وزر را چې زړه مې جمع شي هسې مې په پورته پورته مه بوزه او مخکې وزر را چې زړه مې جمع شي هسې مې په پورته پورته مه بوزه او خدای چې ژوندو ته په درنه ګوري خدای چې ژوندو ته په درنه ګوري داسې انسانان خو ګور ته مه بوزه خدای چې ژوندو ته په درنه ګوري داسې انسانان خو ګور ته مه بوزه او زه د ګل انجام ته خفه کېږمه زه د ګل انجام ته خفه کېږمه ما د ګلشنونو لور ته مه بوزه او زه په اباسین باندې لاهو خیم زه په اباسین باندې لاهو خیم بیا مې د حالاتو اور ته مه بوزه ما د ارمانونو شور ته مه بوزه دشتې ښه دي بیا مې کور ته مه بوزه اخر کې به څه پیغام ورکول غواړې پښتنو وروڼو ته بس پښتانه چې دي الله دې وکړي چې دوی کې پوهه راشي علم راشي خپل مقصد او خپل منزل او خپل مرام وپېژني او د یو بل سره جګړې جنګونه پرېږدي بغض او عناد او کینې پرېږدي چا په سینه کې چې بغض او عناد او کینه موجوده ده نو په هغه کې ایمان نشته که دوی ځان ته ایماندار وایي نو دا به پرېږدي که ځان ته پښتانه وایي نو د رور عزیز ترقي به غواړي رور عزیز به راپرځوي نه بس هله به ترقي کېږي دې نه علاوه بله لاره نشته جنگ جګړې د هیڅ شي علاج نه دی جنگ په خپله یوه مسله ده جنگ د هیڅ مسلې علاج نه دی نو د جنګونو نه د ټوپکو نه د کارتوسو نه ځان لرې ساتل پکار دي نو کتونکو دا و اباسین یوسفزی صاحب چې ډېر ښکلي شعرونه وي ډېر ښکلی پیغام ورکړو تر بلې خپرونې پورې موږ لره کې اجازت هر چېرته چې خادبادو صاحب الحمدلله پاله